یو پرونی پیښه د هغې غم لا کم شوی نه و چې نن پسې په تخبیه کې بله کم غم چې دی هغه مخې ته راغی. تصویران هر څه هغه تاسو ته په سکرین ښکاري. د تخبیه کم اوسیدونکي چې دي دا یو سړی چې کم په ډیوټي په سکول کې یو ټیچر و په سوات کالام کې، هلته هغه د یو سکول پرنسپل و. داسې چل شوی دی، داسې هم ویلی کېږي چې دا کم کس تاسو ته په نظر ښکاري پولیسو ګرفتار کړی دی. دی به وایي د آیس کمه نشه چې وه هغه هم کوله. نو که اوس هر څه کول خو داسې چل کړی دی چې په کور کې د خپلې ښځې سره هغه څه شر کړی دی، بیا دا لګېدلی دی توانچه یې رغستې ده، پهله یې خپله ښځه ایشتې ده، بیا چې دی په زوی باندې ډزې کړي دي، زوی هم ویشتی دی. ښځې چې کوم ده هغه زخمي شوې ده، هغه دا وخت د تخبیې په کوم هسپتال چې دی هلته ده، او زوی چې دی هغه په موقع باندې هغه وفات شوی دی. ډېره زیاته د افسوس خبره ده، ځکه چې بله ورځ چې کم غم شوی دی، یو هلک را لګېدلی دی خپل پلار یې ویشتی دی، نن بیا یو بل غم شوی دی پلار را لګېدلی دی خپل زوی ویشتی دی. نو پښتنو اخر دا تاسو باندې شوي هغه څه دي د چا نظر تاسو ووالئ چې داسې کم کارونه چې دي هغه تاسو شروع کړو. یعنې پرون چې کوم واقع شو هغه به هم ستاسو وړاندې وي، د هغې د وجې ټوله خیبر پښتونخوا چې دا هغه ډېر زیات په خفګان کې ده. نن چې کومه د یوسف جان ویډیو راغله د هغه هلک نه چې کومه انټرویو اخیسته، هغه وایي چې د پبجي کومه قیصه چې وه، یعنې پبجي کې داسې وسله استعمالیږي او هغه ټول نومونه، او بیا یې ویل چې کم پلار زما نه موبایل واغستو، ما ته ویل چې ته به د غلطو خلکو سره یعنې بهر به د کور نه نه وځې، او وایي دا ما نه منل، زه د هغې وجې نه بهر ته به وتم او هر څه به ما کول، خلکو به زما پلار ته دا ویل او دا نو. بیا وایي زه ډېر زیات غوسه شوم او راولګېدم، خپل پلار مې ویشتو، په مور باندې دا په خطا کې ولګېده. نو کم وخت راغی چې یو سړی هغه په پلار او مور باندې ډزې کوي، او بیا چې کوم دی پلار راولګي او زوی ولي، څه الټه الټه کیسې روانې دي. خو بس پښتنو خدای چې کوم دی موږ د داسې توفیق نور نه راکوي چې موږ داسې غلط کارونه هغه وکړو. نو دغه ویډیو او دغه معلوماتو تاسو سره هم شریک کړه. امید لرم ویډیو به مو خوښه شوي، مخکې نورو خلکو سره شیر کړئ چې هغه هم د دې قیسو نه عبرت والي.